बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू नॉलेज टीवी। आज हम डिस्कस करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ नाउन। इससे पहले हमने एक शॉर्ट वीडियो बनाई है फिगर ऑफ स्पीच के बारे में। आप इसे देख सकते हैं। उसमें थोड़ी सी लिटिल डिफिनीशन दिया है। जो सब पार्ट्स ऑफ स्पीच है, नाउन है, प्रोनाउन है या एडवर्ब वर्ब एक्सेट्रा है। तो आज डिटेल में हम क्लासिफिकेशन ऑफ नाउन्स, जो टाइप्स ऑफ नाउन है, उसको डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो काइंडली सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को दबाएं ताकि आपको इसी तरह वीडियो वक्त पे मिल जाए। तो फर्स्ट टाइप है प्रॉपर नाउन। प्रॉपर नाउन क्या है? प्रॉपर नाउन आर नाउन दैट रेफर टू स्पेसिफिक एंटिटीज। प्रॉपर नाउन्स वो प्रोनाउंस होते हैं जो कुछ खास चीज़ की तरफ इशारा करते हैं या कुछ खास चीज़ को प्रॉपर नाउन कहते हैं। पख्तो जब कि हम ज़्यादातर KPK वाला स्टूडेंट उर्दू की तलग मुश्किल जो कंसेप्ट पर क्लियर शी पख्तो की बम लग डिस्कस को प्रॉपर नाउन्स। प्रॉपर नाउन से वही प्रॉपर नाउन ची कम दे यो खास नुम तबेले शी सही ना। संग ची लका दिस दी राइटर ऑफ इंग्लिश capitalize proper noun like Qadi Azam, Muhammad Ali Jinnah, Allama Iqbal, the Holy Quran, Lahore, Multan, and Sayyid to show their distinction from the common nouns. प्रॉपर नाउन چې کوم انګلیش رائټران دي هغوی څنګه ولیکي؟ هغوی به چې کوم د کیپټل پام کې لیکي. ټیک ده، کیپټل پام کې به ځکه لیکي چې نور چې کوم کامن ناون دی هغې نه به دا لږ شانتې مختلف ښکاري. صحیح ده. پراپر ناون څه ته وایي؟ پراپر ناون چې کوم دی یو خاص نوم ته، لکه څنګه چې قاضي اعظم دی یا محمد علي جناح. قاضي اعظم محمد علي جناح چې کوم دی که نه، دا یو خاص ناون شو. صحیح ده. علامه اقبال یو خاص کس ځکه چې بل علامه اقبال ونشته که نه. د هولي قرآن بل خو قرآن نشته، لاهور سیټي شو یا ملتان سیټي شو یا صحیح چې کوم دی دا پراپر ناون دی. صحیح ده. بیا راځي common nouns. Common nouns refer to general unspecific categories of entities, whereas Kashmir is proper noun because it signifies a specific state. The word state itself is a common noun because it can refer to any city of Pakistani states. Islamia University Bahawalpur refers to a particular institution of higher learning, while the common noun university can refer to any institutions. کامن نوم چې کوم دی عام یو شي ته ویلی شي، چې کوم عام شیزونه ستاسو نګر چاپېره وي، چیر شو، صحیح ده، یا سټیټ شو، دا وایي که نه کشمیر. کشمیر چې کوم دی دا چې کوم دی پراپر ناون دی، خو چې وایي کشمیر سټیټ، نو سټیټ دلته بیا څه شی دی؟ سټیټ چې کوم دی موږ سره کامن ناون دی. که any state، سټیټ اف بهاولپور، سټیټ اف پاکستان ایکسیټرا. ټیک ده، سټیټ به هر یو سره یوز کېدلی شي. یونیورسټي چې کوم دی دا کامن ناون دی. دا شانتې MCQs هم پکې راغلي وو په دې تېر DM پیپر کې او په SST جرنل کې. هلته راغلی وو ډاکټر. نو ډاکټر چې کوم دی زیاتره دا کامن ناون دی. صحیح، دا چې کوم دی میل فیمیل دواړو دپاره یوز کېږي. ځینې کسانو چې کوم دی نیوټرل ناون راکړی، خو نیوټرل دا نه، دا کامن ناون دی. صحیح ده، میل فیمیل دپاره دواړو دپاره ډاکټر یوز کېږي. نو دلته کوم اسلام یونیورسټي بهاولپور یونیورسټي کوم دی، اسلام یونیورسټي بهاولپور، دلته اوس سپیسیفیک یونیورسټي ښایي. صحیح ده، پراپر ناون ښایي. خو لیکن یونیورسټي اټ سیلف چې کوم ده دا څه شی دی؟ دا موږ سره کامن ناون دی. صحیح ده. دریم نمبر ټایپ دی material nouns. Material refers to materials or substances from which things are made, while cotton is an adjective when used in cotton dress. Cotton is material noun when it's used to describe a crop being grown. The farm grew cotton. Material noun چې کوم دی دا به چې کوم دی د شیزونو نه مثال دی. صحیح ده. لکه موږ ویلی شو که نه چې کاټن مالوچي ته ویلی شي. صحیح ده. کاټن ډریس، کاټن کپړې چې کوم وي، کاټن ډریس دلته چې اوس کاټن دا پوزیشن ښایي، دا موږ سره ایجیکټیو پوزیشن ښایي. خو لیکن په ته وایي چې لکه کاټن کراپس، د کاټن فصل چې کوم دی، فصلونه زیاتر پنجاب علاقو کې کپاس چې څه ته ویلی شي دغه کېږي. نو بیا چې کوم دی موږ سره دغه یوز کېږي، دا ایز ا مټیریل ناون یوز کېږي کاټن. صحیح ده. مټیریل ناون چې کوم نور اگزامپل شو، لکه کورسۍ شوله، دغه شانتې کاڼې شول، هغه شیزونه چې کوم زیاتر سبسټان نه ساز دي، څه شیز نه ساز دي، هغې ته څه ویلی شي؟ مټیریل ناون ویلی شي. بیا بل ټایپ دی چې compound nouns. A compound noun contain two or more words which join together to make a single noun. compound noun چې کوم دی د دوه نه یا د دوه نه سوا ورډ نه ساز شوي، هغه یو سنګل ناون ساز کړي.
See, compound nouns can be words written together, close palm, such as soft ball, glass pillow, and toothpaste. Words that are hyphenated terms such as sex pack and son-in-law are separate words. Open palm such as post office and upper class that go together by meaning. Compound nun چې کوم دی موږ سره یو ځای هم لیکل شي لکه څنګه تاسو دی سافت بال دا دوه ورډ دي صحیح ده سافت نرم بال ته وایي کلاس پیلو صحیح ده مثلا ټوت پیسټ دوه ورډ نه ساتي دا چې کوم دی کمپاوند نام دی هایپنټډ فارم کې دا ډاټ نه سن ان لا کې دا چې کوم دی هایپن ویل شي سن ان لا دا 3 ورډ نه ساتي صحیح ده دا کمپاوند نام دی یا 6 پیکس دا هم کمپاوند نام دی کمپاوند نام هغه نام چې یو نه یا د دوه نه سیوا ورډ نه چې کوم نام ساتي دا ویل شي compound noun ویلی شي بیا راځي countable noun راځي countable هغه noun ته ویلی شي چې موږ یې count کولی شو the name of thing which can be counted are called countable noun mistake د شی خو دا countable دا کړه countable noun شي countable شمارلی شي لکه کورسۍ شولې پنس شول انسانان شول دا countable nouns کې راځي ٹھیک ده بیا د دې اپوزیټ چې کوم دی uncountable noun دی name of thing which are دې ته بیا چې کوم دی mass noun هم ویلی شي د ام سی کیوز کې هم راتلی شي چې ورډ به ورکړی چې فار ایگزامپل واټر شو یا شانتي ورسره رایس شو ویټ شو چې دا کم ناون دی نو کو uncountable نو یا mass noun کو نو ته mass noun ټیک کولی شي بیا ټیک ده the name of thing which are substance are measured substance چیز نه ساز یا شانتي تلل شي نو ته څه ویلی شي ته uncountable noun ویل شي اوس فار ایگزامپل ویټ شو رایس شو دا چې کوم دی غنم شول یا وریجې شول نو دغه خلک شمارلی نه شي خو صرف تللی شي substance liquid and powders are entities that are often signified by mass nouns such as wood sand water and flour other example would be milk air furniture freedom and ice cream نو دغه شانته چې کوم دی موږ سره لرګي شول یا شګې شول اوبه شول یا اوړه شول دغه شانته ملک شول پای شول سیده هوا شول یا فرنیچر شو فرنیچر داسې نه چې یو فرنیچر او دوه فرنیچر وان فرنیچر ټو فرنیچر دا چې کوم دی فرنیچر دا امپورټنټ ام سی کیوز دی سیده راتلی شي پکې دا موږ سره فرنیچر په دا انکاونټیبل کې راځي یا فریډم شو فریډم زیاتره بیا ابسټریکټ ناون کې راځي سیده رایس شو وریجې شولې دا موږ سره سری uncountable nouns ځکه چې شمارلی هغه نشي کنه impossible and the collective nouns they in general collective nouns are nouns that refers to a group of something in a specific manner often collective nouns are used to refer to a group of animals consider the following sentences دا سي موږ سره collective nouns دي کې یو group of خلک یې سره خلک هم کېدای شي او animals هم کېدای شي صحیح ده giggles of geese صحیح ده they are used to be heard چې کوم دی موږ سره شي دا موږ سره کلیکټیو ناون دی آرمی شوله صحیح ده ټیم شو دا ټول موږ سره په سره یا کالونی شوله دا ټول موږ سره په سره کې راځي دا موږ سره په کلیکټیو ناونز کې راځي and above example herds family army bunch and colony are collective nouns herds شو صحیح ده group of animal ته څه شي herds ویل شي زیاتره elephants لپاره کوم elephants دغه یو جوند چې څه ته ویلی شي جوند هغې ته هارډز ویلی شي فیملی شو آرمی شو پانچ شو انکانو دا ټول کې ډېر خلک یې ډېر انیملز پکې ځناور پکې نو ځکه ورته کلیکټیو ناون ویلی شي بیا راځي concrete noun that can be touched smelled seen felt or tasted table camera sand and salt and wood are example of concrete noun concrete نو هغه نه چې موږ tangible شي دا ټچ کېدلی شي یا سمیل کېدلی شي لیدلی شي یا محسوسه کولی شي یا ټیسټ کولی شي څنګه چې لکه ټیبل سامر سینډ سالټ شو پول شو وړی شو که نه دا موږ سره په څه کې راځي concrete noun کې راځي please pass the salt your sweater is made of fine wool صحیح ده موږ وایي که نه مالګه راکړه ځینې ټایم کې ترکارۍ کې نه وي یا چې کوم دی وایي که نه چې your sweater is made of fine wool ستا چې کوم سویټر دی بنین دی دا چې کوم دی د یو فاین وول نه ساز دی د وړۍ نه ساز دی نو د وول مول چې کوم دی دا موږ سره concrete noun کې راځي ځکه چې ټچ tangible دی concrete nouns can be perceived by least of one word senses concrete noun چې کوم دی دا به موږ سره خامخا په پایو کوم خاص خمسا چې کوم دی که نه دې کې به یو سنس خامخا دا به
فیل کولی شي یا ټچ کولی شي یا سمیل کولی شي. بیا راځي بل اخیری ټایپ چې کوم دی abstract noun دی. نو abstract a more ethereal theoretical concept use abstract noun to refer to a concept like freedom, love, power, redemptions are example. abstract noun چې کوم دی موږ سره untangible صحیح ده، دا موږ سره ټچ کېدی نشي، دا بس یو theoretical concept نظریاتي concept په ماینډ کې دا کېږي چې څنګه لکه freedom شو ازادي، love محبت شو، دغه شان دي power طاقت، redemptions are example abstract noun صحیح ده. دا ټول موږ سره abstract noun کې راځي، ځکه چې دا love شو، freedom شو یا power شو یا redemption شو لکه معافي کنه، دا موږ سره په abstract دا tangible نه دي خو یو idea ده په دماغو کې چلیږي نو خلک ټچ کولی ونه شي کنه، دا موږ سره abstract noun کې راځي. نو فرینډز تاسو ته ویډیو څنګه ولګېدله لایک کړئ، کمنټ وکړئ، دا شانتې چینل سبسکرایب کړئ چې فایده درته ورسي او بیل آیکان درته دباو کړئ چې ویډیو درته په وخت باندې ملاویږي. تاسو کو لینګویج اردو کې غواړئ، انګلیش کې غواړئ یا په پښتو کې غواړئ لاندې کمنټ وکړئ، په هغه لینګویج کې به زه ویډیو اپلوډ کوم. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ.